بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز مشاهدین، امید لرم چې تاسو به خیر زیم. عمر غنی با چې تاسو ګورې من پسند فود، من پسند فود لپاره په یو نوي ویډیو په حواله سره دا وخت زه به تاسو ته د افسر افغان په داس کې دا وخت د من پسند فود د جرنالیزم په حواله سره په یو توده نړۍ کې ولاړ یم. نو دا وخت موږ د بابا غفران هوټل په توده نړۍ کې ولاړ یو او تاسو ته بابا غفران هوټل وښیو او د دې چې کوم دی هغه تاسو ته به کیمرامین صاحب تاسو راشئ. د دې مخکې چې کوم دی هغه زوړ هوټل د دې حدود د دې ځای پورې وو او دغه د دې زوړ هوټل و. نو ماشاءالله دې چې کوم دی په انغاپور کې کوم هوټل کولاو کړی و د هغې هوټل د چلېدو برکته دی ډېر سیوا اکسټنشن کړی دی، توسیع ورکړی ده. دا توسیع تاسو کتلی شئ، دا پوره چې کوم دی دلته کې د خوندور د ناستې پاسې ځای دی جوړ کړی دی بابا غفران په انغاپور کې. دا واقع هوټل دی، ډېر شاندار هوټل دی. د دې خاص کر میان چې کوم دي او په هغې میانو کې پاپلیټ مې او په کوم انداز چې دا نور میان دي فرای کوي او د خلک خاص کر د دې ګریل مې، نو هغه ډېر سیوا خوړل شي او ډېر سیوا د هغې ډیمانډ دی. د لرې لرې ځایونو نه دلته کې خلک کسټمر راځي او د دې د خوندورو ذایقو نه چې کوم دی هغه لطف اخلي. د دې هانډي هم ډېره زیاته مشهوره ده او د دې مې تاسو په دې ویډیو کې اوس کتلی شئ چې بالکل تازه مې دی. د دې دغه تازه مې د وجې د کسټمر اعتماد چې کوم دی هغه ماشاءالله ډېر بحال دی او د هغې د وجې کسټمر په غټه سطح باندې دلته کې تاسو کتلی شئ خپل آرډرو ته ناست دي او انتظار کوي. د هوټل ورته وښیي، دا هوټل دی مکمل او د بابا غفران د هغه وینا ده چې موږ به دلته کې کمرې جوړو باقاعده، فردن فردن کمرې به جوړو. نو د هغې سره د هوټل انشاءالله ښکلا به نور سیوا شي. نو راځئ چې د بابا نه معلومات اخلو او د بیا د کسټمر نه د دې د هوټل د ذایقې په باره کې مختصر جانکاري اخلو. جی عزیز مشاهدین، دا وخت د بابا غفران مین چیف چې کوم دی هغه زموږ سره ولاړ دی سلمان بھائی. او سلمان بھائی تاسو ته پته ده دی د لومبنۍ پارټ کې چې کوم دی هغه دی تاسو ته خپل تعارف کړی و. خو اوس موږ به د دې نه د دې چې کوم توسیع کړی دی، اکسټینشن یې کړی دی او دا نوې آبادی کړې ده ماشاءالله، نو د هغې په باره کې مختصر جانکاري اخلو. السلام علیکم سلمان بھائی. وعلیکم السلام. جی څنګه جی؟ خیر برابر الحمدلله. الحمدلله جی. سلمان بھائی، هوټل په توسیع باندې تاسو ته مبارکي وایو او دلته کې تاسو په کاروبار کې چې کم برکت راغلی دی په هغې باندې موږ ډېر زیات خوشحاله یو. ناظرینو سره مختصر خبره شریکه کړئ. تر ټولو وړاندې خو زه ستاسو شکریا د زړه نه ادا کوم چې تاسو په دې لنډ تنګ وخت کې موږ له ټایم راکو. او بله خبره دا ده چې ستاسو ډېره مهرباني، مننه، شکریا، ډېره ډېره زیاته شکریا. دا ځای آبادی لږ سیوا کړه، د دې وجې زموږ په دې شته ځای کې کار نه کنټرول کېدو، دا کار را باندې ډېر زیات سیوا و. نو دې وجې موږ آبادی سیوا کړه، دا پوری کمرې ورسره جوړو، آباد سیټم ماحول جوړ شو، خلک ډېر مطمئنه دي، غټې غټې بادیان راځي، ښه په خوشحالۍ باندې راشي، کینی غټ غټ سیټپ دې سیستم ډېر ښکلی روان دی ماشاءالله الحمدلله. د هغې سره کار نور هم زیاته ترقي وکړه. چې تاسو ورکړی دی هوټل له د هغې سره سره څه نورې خوندورې کانې تاسو شامل کړي دي؟ نه جی نه، هغه به انشاءالله شروع کوو. بس دا انشاءالله میاشت نیمه کې شروع کوو. د چاینیز چاول شروع کوو، افغاني پلاو شروع کوو، د دې نه علاوه بوم پایه شروع کوو، کټاکټې شروع کوو او بغیر لشي قسمونه میان سره زموږ سره شته. د دې نه علاوه نور هم شروع کوو، اراده هم شته انشاءالله. صحیح ده جی، صحیح ده. الله دې تاسو نور هم کامیاب. آمین آمین ثم آمین. او ناظرینو تاسو وکتل چې دا مې بالکل تازه مې دی، خوندور مې او د دې کانه چې کوم دی هغه ډېره سپیشل کانه ده په دې ټول علاقو علاقه کې چې کوم دی دې نوم خور دی او جانه پېچانه نوم دی. لرې لرې ځایونو کسټمر دلته کې راځي او د دې د خوندورو کانونه چې کوم دی لطف اندوز کیږي. جی عزیز مشاهدین، دا وخت د علاقې معزز کسټمر زموږ سره ناست دي او د دې نه به د بابا غفران د هوټل د ذایقې په باره کې مختصر جانکاري واخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې؟ ښه برابر. خیر دی الحمدلله. تاسو نوم جی؟ زما نوم سلیمان. سلیمان بھائی، د بابا غفران رسټورنټ د ذایقې په حواله ناظرینو سره مختصر خبره شریکه کړئ. د دوی خدا ګریل پیس ډیر مشهور دی او خنډیم د دوی ډیره برابري خو د دوی خوراکونه چې ټول دي کنه ټول خبره برابر لکه د بابا غفران دی ډیر مشهور سړی دی په خپل باندې. د دوی چې هر څه دغه هغه ذایقې ولري، مطلب صفائی ډیر سیوا خیال ساتي او ارس تازه دي، ډیر ارس ورکی دوی پکې شهد هم خصوصي ورکی لگا. آوا تاسو پکې په خپل سره فیورټ دي؟ مو هو ګریل ویلې، ګریل پش. آو جی ناظرینو، تاسو وکړه تاسو ویډیو وکړه، امید لرم چې دا ویډیو بس تاسو خوښ شوی. بابا غفران ریسټورنټ په انغاپور کې واقع یو داسې ریسټورنټ دی چې ډیر وخت نه دی په مختلف ځایونو کې چې کوم دی هغه خپل خدمات ورکړي دي
دا وخت کوم دی دی دلته کې په انغافور په علاقه کې دی خپل خدمات ورکړي کسٹمر له او ډیر زیات کسٹمر دا مطمئن دي تاسو ووري د کسٹمر نه چې دی د صفای په حواله سره او د دی چې کوم دی میټیریل هغه بالکل تازه دغه د وجه کسٹمر ډیر زیات اطمینان محسوسه دلته کې راځي او دی د خوندورو قانون چې کوم دی هغه خوند اخلي امید لرم چې دا ویډیو به خوښ شوی دغه سی ویډیوګان لپاره زمونږ من پسند فوډ پیج هغه لایک کړئ او باقاعده چې کوم دی تاسو ویډیو چې کله وګورئ نو تاسو لایک عمر کو چې موږ ته پته لګي چې څومره مرګرو زمونږه ویډیو کته خو خایکړه نور ویډیوګانو لپاره ان شاء الله تاسو سره ډیر زر ملويګو داغه پورې زه عمر غنی بچا او زما سره په کیمرا باندې بلال سیو تاسو نه اجازه غواړي د الله پامان ومن وخوف